بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د الله په نامه چې ډېر زیات مهربان او رحم کوونکی دی. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. کومو کسانو چې کفر وکړو او خلق د الله د لارې نه منې کوي، الله تعالی د هغو اعمال ضایع کړل. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم او کومو کسانو چې ایمان راوړو او نیک اعمال تر سره کړل او هغه یعنی قرآن ومانه چې په محمد صلی الله علیه و آله وسلم باندې نازل شوی دی او د هغو د پروردګار لخوا سره تر پایه حق دی. الله د هغو بده د هغو نه ایسته کړي او د هغو حالت سم کړو. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. دا زکه چې کافرانو د باطل پیروي وکړه او مؤمنانو د هغه حق پیروي وکړه چې د هغو د پروردګار لخوا راغلی دی. په دې طریقه الله تعالی خلقو ته د هغو سم صحیح حیثیتونه ورښایي، یعنی خلقو ته د هغو احوال بیانوي. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. نو کله چې دغه کافرانو سره په جنگ کې تاسو مخامخ شئ نو ستاسو ړومبی کار د هغو په اورمیږونو ګزار کول دی تر دې پورې چې کله چې تاسو هغې ښه وټکوئ یعنی قتل یې کړئ نو پس دا کم قیدیان چې کابو شي نو ښه کلکې وتړئ. د هغه نه وروستو ستاسو خپله خوښه ده چې پې احسان وکړئ او ویډیا یې خوشې کړئ یا فدیه اخیستو نه وروستو یې پرېږدئ تر هغه پورې چې دشمن خپله وسله وغورځوي. هم دغه حکم دی که الله غوښتی نو په خپله به یې د هغو نه بدل اخیستی وي او دغه کړل لاره هغه د دې دپاره غوره کړې ده تر څو چې د ستاسو یو د بل په وسیله ازمیښت وکړي او کم کسان چې د الله په لار کې شهید کړی شي الله به د هغو اعمال هیڅکله نه ضایع کوي. سيهديهم ويصلح بالهم. هغه به هغو ته لاره وښایي او د هغو حالات به سم کړي. ويدخلهم الجنة عرفها لهم. او هغوی به هغه جنت ته ننباسي چې هغو ته یې د هغه ښه والی پېژندلو کړې ده. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. اے مومنانو که تاسو د الله سره مدد وکړئ یعنی په دین کې نو هغه به د تاسو سره مدد وکړي او ستاسو قدمونه به کلک کړي. والذین کفروا فتعاصا لهم وأضل أعمالهم. پاتې شو هغه کسان چې کافران شوي دي د هغو دپاره هلاکت دی او الله د هغو اعمال ضایع کړي دي. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
زکه چې هغه شی بد وګڼه چې الله نازل کړی دی د دې عمل الله د هغو عمل ضایع کړل. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. آیا هغوی په ځمکه کې ګرځېدلي نه وو چې د هغو خلکو عاقبت یې لیدلی وي چې د دې نه مخکې تیر شوي دي؟ الله په هغو هلاکت راوستو او د کافرانو دپاره هم دغسې سزاګانې دي. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. دا د دې دپاره چې د مؤمنانو ملاتړ او مددګار الله دی او د کافرانو هیڅ ملاتړ او مددګار نشته. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی او نیک اعمال یې کړي دي الله به هغوی داسې جنتونو ته ننباسي چې تر هغو لاندې به وایلې بهیږي او کافران فقط د دنیا د څو ورځني ژوندانه خوندونه اخلي مثل د څاروو غوندې خوراک کوي او د هغو اصلي د اوسېدو ځای جهنم دی. وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. اے پیغمبر د څومرو کلیو خلک داسې تیر شوي دي چې ستا د کلي د خلکو نه زیات زورور وو چې ته یې ترې وویستې. موږ هغوی په داسې شان هلاک کړل چې هیڅوک یې مددګار نه وو. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. خانوایا دا کېدی شي چې څوک چې د خپل پروردګار له لوري په روښانه او څرګند هدایت باندې وي هغه د هغه کس په څیرې شي چې د هغه دپاره د هغه بد عمل ښایسته کړی شوی دی او هغه د خپلو نفسي خواهشو پسې شوي دي. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمرة لذة للشاربين وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. د پرهیزګارانو دپاره چې د کم جنت واده شوې ده د هغه شان خدا دی چې په هغه کې د اوبو ولې بهیږي د صافو رڼو اوبو او اوبه به یې بدبودارې نه وي او د شودو ولې به وي چې خوند به یې نه وي بدل ولې به وي د شرابو چې د څکونکو دپاره به لذتناکې وي ولې به وي د شاتو چې صفا رڼې به وي په هغه کې به د هغو دپاره هر قسمه میوې وي او د هغو د پروردګار لخوا بخشش. آیا هغه څوک چې د هغه په باب دغه جنت رسیدونکی وي د هغو خلکو په څیرې کېدی شي چې په دوزخ کې به تل اوسېدونکی وي او په هغو باندې به داسې یشېدلې اوبه وڅکل شي چې د هغو کلمې به ټوټې ټوټې کړي. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم. د دین ځینې خلک داسې دي چې ستا خبرې اوري غوږ ورته ږدي او بیا کله چې ستا د مجلس نه ووځي نو هغو خلکو ته چې علم لري پوښتنه کوي چې همدا اوس دی یعنی پیغمبر څه وویل. دا هغه کسان دي چې د دې په زړونو باندې الله مهر وهلی دی او دی د خپلو نفسي خواهشو پیروي کوي. والذین اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. پاتې شو هغه کسان چې هدایت ور په برخه دی الله هغو ته لا زیات هدایت ور په برخه کوي او هغو ته د هغو برخه تقوا ورکوي. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. نو آیا دی فقط د قیامت په انتظار کې دي چې هغه په ناڅاپه په دی راشي؟ یقینا د هغه علامې یعنی نښې خو راغلي دي. کله چې هغه په خپله راشي نو دی به نصیحت څنګه حاصل کړي؟ فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. نو اے پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم ته یقین وکړه چې د الله نه سوا بل هیڅ څوک د عبادت لایق نه دی او بخښنه وغواړه د خپلې ګناه دپاره هم او د مؤمنانو نارینهو او ښځو دپاره هم. الله د ستاسو تلو راتلو باندې هم پوهیږي او ستاسو د اوسېدو ځای نه هم خبر دی. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المعشي عليه من الموت فأولى لهم. کمو خلکو چې ایمان راوړو هغه یې ویل چې کم صورت ولې نه نازلیږي چې په هغې کې د جهاد حکم وشي او کله چې یو محکم صورت نازل کړی شو چې په هغې کې د جنگ یادونه وه نو تا ولیدل چې د کمو کسانو په زړونو کې چې ناروغي وه یعنی منافقان هغه ستا طرف ته په داسې شان ګوري لکه چې په چا باندې د مرګ بېهوشي خوره شوي وي. نو دی ته بهتره دا ده طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. چې اطاعت وکړي او غوره خبره وکړي او کله چې کار مقرر شي یعنی د جهاد تیاری مکملی شي که د هغې په هغه وخت کې د الله سره په خپله وعده کې رښتینولي ثابته شوی وي نو د هغو دپاره ښه وه. فهل عصيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. اوس آیا د ستاسو نه د دې نه سوا نور څه امید کیدای شي چې که په شا واغوښتی نو په ځمکه کې به فساد برپا کړئ او په خپلو منځ کې به د یو بل سرونه غوڅ کړئ او خپلوي به پرې کړئ. أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. دی هم هغه خلق دی چې الله ور باندې لعنت کړی دی او هغه یې ړانده کاڼه کړل. افلا يتدبرون القرآن ام على قلوب اقفالها. آیا دی په قرآن کې غور او فکر نه دی کړی چې په زړونو باندې قلفونه لګېدلي دي؟ ان
الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. حقیقت دا دی کم کسان چې د هدایت د روښانه کېدو نه وروستو د هغه نه وګرځېدل د هغو دپاره شیطان دغه کړل لاره اسانه کړې ده او د دروغو امیدونو لړۍ د هغو دپاره اوږده کړې ده. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. د همدې عمله دي د الله د نازل کړي دین بدګڼونکو ته وویل چې په ځینې کارونو کې به موږ ستاسو منو. الله تعالی د دې په پټو خبرو ښه پوهیږي. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم. نو په هغه وخت کې به څه حال وي چې فرښتې د دې ساګانې اخلي په داسې حال کې چې دی به په مخونو او شاګانو وهي. ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. دا به هم د دې دپاره وي چې دی په هغه لار لاړل چې الله پې خفه کیږي او د هغه د رضا لاره غوره کول یې خوښ نه کړل. هم په دې وجه الله د هغو ټول اعمال ضایع کړل. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أذعانهم. آیا هغو کسانو چې په زړونو کې د شک نفاق ناروغي ده دا ګمان کړی دی چې الله به د هغو د زړونو پټې کینې ښکاره نه کړي. ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم. که مونږ غواړو نو مونږ به هغوی تا ته په سترګو دروښایو او د هغو د څېرو نه به ته هغوی وپېژنې مګر د خبرو او د گفتگو د انداز نه خو به یې ته هرومرو وپېژنې. الله د ستاسو ټولو په اعمالو ډېر ښه خبر دی. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. مونږ به تاسو خامخا په ازماینه کې واچوو تر څو چې تاسو نه جهاد کوونکي او صبر کوونکي ښکاره کړو او مونږ به د ستاسو د حالاتو جانچ پړتال هم وکړو. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. یقینا کم کسان چې کافران شول او د الله د لارې نه خلق منې کړل او د پیغمبر مخالفت وکړو وروستو له هغه چې هغو ته سمه لاره څرګنده شوې وه په حقیقت کې هغوی الله ته هیڅ نقصان نشي رسولی بلکې ډېر زر به الله د هغو اعمال ضایع کړي. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. اے مومنانو دا الله اطاعت وکړئ او د پیغمبر خبره ومنئ او خپل عملونه مه باطلوئ. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. بشک هغه کسان چې کافر شول او د الله د لارې نه خلق منې کړل او بیا دي د کفر په حالت کې مړه شول نو یقینا هغوی خو به هیڅکله الله ونه بخي. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. نو تاسو بیزړه کېږئ ما او د سولې درخواست مه کوئ هم دا تاسو به برلاسي الله ستاسو ملګری دی او هغه به ستاسو اعمال هیڅکله ضایع نه کړي.
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. د دنیا دغه ژوند خو یوه لوبه او ننداره ده او که تاسو ایمان راوړئ نو الله به تاسو ته ستاسو اجر درکړي او هغه به د ستاسو نه ستاسو دولتونه غواړي او د تقوا په لاره لاړ شئ. إن يسألكموها فيخفكم تبخلوا ويخرج أضعانكم. او که چېرته هغه دې د تاسو نه ستاسو مال غواړي او پوره په زور یې درنه وغواړي نو تاسو به بخیلي شروع کړئ او هغه به د ستاسو د زړونو کینې رابرسېره کړي. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. خبردار تاسو ته بلنه درکول کیږي چې د الله په لاره کې خرچ وکړئ نو د تاسو نه ځینې کسان داسې دي چې بخیلي کوي او که څوک بخیلي وکړي په حقیقت کې په خپل ځان بخیلي کوي. الله تعالی خو غني دی او تاسو فقیر او محتاج یې او که تاسو مخ واړوئ نو الله تعالی به ستاسو په ځای چېرته بل قوم راولي او هغوی به ستاسو په څېرې نه وي. صدق الله العظیم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.